اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ انعام آیت نمبر 80. وحاجہو او جگڑ اکڑا ابراہیم علیہ السلام سرا قومہو قوم ددو. ابراہیم علیہ السلام خپل پلار تا او دے قوم تا ہوئے چی تاسو گورو دا بوتانو عبادت کوے، دا نور اسپو میں دا ستور عبادت کوے، احلان کے دا معبودان ندی، دا پخپل مخلوق تے، دا پخپل محتاج دی، او تاسو گورو دا دی عبادت کوے. انو د ابراهيم عليه السلام د قوم د سر جګړه وکړه او ورته وی چې ګوره، ته ګوره زمونږ د ریبوتانو سپکاوی کې د دې انکار کې، نو دی به ګوره تا ته نقصان ضرور رسي. قال ابراهيم عليه السلام ویل، اتحاجوني، آیا تاسو جګړه کوئ ما سره؟ فی الله، د الله په حق له، وقد هدان، او حال دا ده چې هغه ما ته هدایت راکړه دی. وقد هدانی، اصل کې دا سره چې هغه ما ته هدایت راکړه دی، نو ګوره ما ته الله ما سره د الله د طرف نه هدایت دی، او تاسو ما سره د الله باره کې جګړه کوئ. تاسو سره هیڅ چې کوم دی دغه نشته، دلیل نشته. ولا اخافو، او زه نه یریږم، ما تشرکونا، د هغه څه نه چې تاسو شریک نیسي. تاسو چې کوم څیزونه شریک نیسلی دي الله سره، زه د هغې نه یریږم. که تاسو ما ته وایې چې دوی به تا ته نقصان در رسي، او مطلب بیماری به درباندې راولي، او نعمتونه به درنه لړ کړي، به الله سره الا ان یشاء، مگر دا چې اغړی ربی زما رب شیا سسیز. البته کچری ما ته څه نقصان وغیرہ رام شي، ما ته کچری څه تکلیف روم رزی، نه دا به ګوره زما د رب د طرف نه یي. ستاسو بوتان نور سپومې ستوري هیڅ ګوره نشي کولی. وسعا، احاطه کړی د زما رب، ربی زما رب، کل شیء، په هر سیز باندې، علما، په علم سره. الله ته د هر سیز پته ده، او د الله د خپل علم په لحاظ سره په هر سیز باندې محیط دی. افلا تتذکرون، آیا تاسو نصیحت نه منئ؟ آیا تاسو سوچ نه کوئ؟ لږ اکر فکر نه کار والے. وکیف، او څنګه، اخافو، زه ویریږم، ما اشرکتم، له هغه څه نه، د هغه چا نه چې شریک مقرر کړی دي تاسو. ولا تخافونا، او نه یریږئ تاسو. نو زه څنګه ویریږم ستاسو د ریبوتانو موتانو نه؟ حال دا چې پکار ده چې تاسو ویریږئ. ولا تخافونا، او نه یریږئ تاسو، انکم، د دې خبر نه چې تاسو اشرکتم، شریک نیسئ بالله، الله سره. تاسو د دې خبر نه یریږئ چې الله سره تاسو شریکان نیسئ دي، الله د پاره شریکان جوړ کړی دي. او حال دا چې ما لم ينزل به، ما لم چې نه دې نازل کړی هغه د دې، علیکم، په تاسو، سلطانن، څه دلیل. او حال دا چې تاسو سره الله په تاسو څه دلیل او څه سند نه دې نازل کړی، نه تاسو سره چې کوم دی څه سند او څه دلیل شته، څه حجت د سره شته چې دا بوتانو، دا ګټې مټې، او دا نورو ستوري سپومې دا د الله شریکان دي. تاسو سره هیڅ دلیل نشته، هیڅ پروف د سره نشته. رې فأی الفریقین، پس کوم فریق د دواړو نه احق و زیاد حقدار دی بالامن، د امن؟ نو آیا زه صرف د الله تابعدار یم، زه صرف د الله وحدانیت منم، نو زه په امن شوم؟ او کنه تاسو بلا خدایان جوړ کړی دین تاسو په امن کې؟ ان کنتم تعلمون، که چېرې تاسو پوهېږئ. لږ سوچ وکړئ، افلا تتذکرون، لږ سوچ وکړئ، لږ عقل فکر نه کار واخلئ. الذین آمنو، ها خلک چې ایمان راوړي، ولم یلبسو، او دی ملاو کړی نه دی، ګډوډ کړی نه دی، ایمانهم، خپل ایمان سره، بظلم، بے انصافی. بظلم یعنی دی خپل ایمان سره شرک نه دی ګډوډ کړی. اولئک لهم، هم دی د پاره دی، الامن، و امن، و هم، او دی مهتدون، په سمه لار دی. و تلکا، او دا دی حجتنا، زمونږ دلیل، آتیناها، چې مونږ ورکړی دی ابراهیم ته، علا قومه، د دو د قوم خلاف. نه دا حجتونو الله تعالی د ابراهیم علیه السلام ته ښودلي وو چې نور ته وګوره، وایي دا زما رب نه دی، سپومې ته وګوره، دا زما رب نه دی، ستور ته وګوره، دوی زما رب نه دی. دا هغې باندې حجت قایم شو چې واقعي دا دا رب، دا ارباب نه دي، دا الهان نه دي، معبودان نه دي. او بیا مونږ دي نیولي دي، دغسې ابراهیم علیه السلام هغه ټول بوتان مات کړو، او بیا چې کوم دی هغه سټکو یا تبر د غټ بوت سټ ته واچو، دا هم د هغې دپاره یو شرم و ذلت و چې دا بوت ځان نشي بچ کولی، نو موږ به څه بچ کړو؟ دا حجتونه الله تعالی ابراهیم علیه السلام ته ورکړو، د ده علی قومه، د ده د قوم خلاف. نرفعو، پورته کوو موږ، درجاتین، درجې، من نشا، د چا چې وغواړو.
ان ربک بشکست رب حکیم خوند حکمت علیم او خپوه ده ووهبنا له او ورکلو مونږ هغه ته ابراهیم علیه السلام ته مونږ ورکلو اسحاق و یعقوب کلن چې هر یولا هدینا هدایت ورکلو مونږ و نوحن او نوح علیه السلام ته هم هدینا مونږ هدایت ورکلو من قبل د ابراهیم علیه السلام نه مخکې و من ذریته او د ده د اولاد نه هم ابراهیم علیه السلام د اولاد نه هم څوکو داوود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون وكذلك دغشان نجزي من بدل وركو محسنين نيكي كون كتا وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين دي طول در نيكو كارونو واسماعيل واليسع يسع عليه السلام ويونس ولوط وكلا هريولا فضلنا من فضلت وركلو على العالمين بنور خلق باندي بجهان والا باندي ومن آبائهم او زنی د دې د پلارانونه و ذریاتهم او د دې د اولاد نه و اخوانهم او د دې د رونو نه د دې چې کوم رورانو و زنی و من زنی ټول نه وجت بینهم ورقل المنگدی و هدیناهم او هدایت ورقل المنگدی ته الی صراط مستقیم نغلار طرف ته ذالک داده خود الله هدایت د الله یهدی به سملار خای په دې سره من یشا چاته چوغړی من عباده د خپل بندگانو نه ولو اشرکو او کچر دی خلکو شرک کولې لحبتوا نو خامخا زایشیبو عنهم د دینه ما کانو یعملون سچ دی کول اولئک الذین دا خلق دی کوم ته چې آتیناهم مونږ ورکړو کتاب والحکمه حکومت والنبوه او نبوت هم دغه خلکو د کوم پیغمبرانو نومونه چې تیر شو حدیث کې راځي چې 1,24,000 دوره پیغمبران دي او بل حدیث کې دي چې 2,24,000 دي خو ابن کثیر رحمت الله علیه لیکلي دي چې دا دواړه حدیثونه دا کمزور او ضعیف دي لهذا کچرې د پیغمبرانو خو صحیح تعداد معلوم نه لري خو ان کیس کچری یو کس داوی چې 1,24,000 دی نو دا دی وسروای چې 1,24,000 کم یا زیات د دې نه کم دی یا دې نه زیات دی دوره پیغمبران دی او د ټولو پیغمبرانو ته الله چې کم دی نو اولئک الذین آتیناهم دا خلق دي چې کتاب ورکو حکمت هم ورکو نبوت هم ورکو او دا ډېر لوی فضل دی الله فاین پس کچری یکفر انکار وکړي بها د دې خبرو نه هؤلاء دا خلق کچر دا خلق د دې وحی نه د دې پیغمبر نه انکار وکړي فقد وکلنا نه مونږ مقرر کړي دي بها په دې قوما ها خلق لیسو بها چې نه دي د دې به کافرین انکار کوونکي نو کچر اوس دا خلق د دې نه انکار وکړي نه مونږ دا نعمت داسې خلکو ته به اوس پارو چې په خپله به هغې د دې نه انکار نه کړي داسې خلک به پیدا کړو چې به انکار نه کړي الله ته څه ګران ده اولئک الذین هم دا خلق دی کوم ته چې هدا الله هدایت کړی دی الله فبهداهم مقتده نو د دې په لاره باندې چلیږه فبهداهم نو د دې په لاره اقتده اقتدا کوه دی باندې روان یا قل اے پیغمبر علیه السلام ورته ووایه دې مشرکینو ته لا اسألکم نه غواړم زه له تاسو نه علیه په دې باندې اجرن څه اجر دې دعوت او تبلیغ باندې دې وحدانیت دې دعوت باندې تاسو نه غواړئ زه هیڅ اجر نه غواړم ان هوا دا نه دی الا مگر صرف ذکر نصیحت ته للعالمین د خلکو لپاره د جهان د ټولو خلکو لپاره دا یو نصیحت ته الله تعالی دې ماته تاسو په ایوان عمل کول توفیق راکړي واهر دعوانا الحمدلله رب العالمین.